내가 까로 웃어. 개스키 داو ستاسو دلت دم ور کوي داو سمینواله دا مارګره لګې ده دته داو دم ور کوي په لای سیخ کې جوړا کا سیخ لپس به اوس دا دته دم ور کوي دم به څومره ور کوي دی باندې مینوالو دا وبم استعمال هم پکې وکړو دا د دې لپاره کې چې دا لګه نرمه شي کنه د دې اوبو استعمال ډېر ډرای به نه راځي نو ردی دا وځي دا اوبو استعمال وکړو دا بوز دی کې دم ور کوي تقریبا 10-20 منټ به دم ور کوي دا غل پس به موږ تاسو ته کېو چې دا څنګه ټیسټ کرا لګه دا وز دا مرګره او ته کیس لګی دا بوس من 20 منټ پس ګورو ان شاء الله لیکن ایسا ٹیسٹ ان کے پاس یہ نہیں ہے نمک منڈی بھی تھا نمک منڈی تو مشہور ہے جی ہاں تو نمک منڈی میں جب ہم اس کے پاس آئے ہیں دوسری تیسری دفعہ ہماری تو اس کا ٹیسٹ ماشاءاللہ ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ڈش جو تکا ہے یا شنواری ہے جو ایکچوئل اس کا نام ہے وہ ٹیسٹ یہی ہے
دا مرګری ډیر محنت کوي او ډیر خواري کوي ستا نوم څه دی مرګری علي احمد علي احمد نوم دی دی ستا سره دی رستورانت نوم څه دی خان زمير روغ لیوانی خان زمير روغ لیوانی د دې رستورانت نوم دی او ستا خپل موبایل نمبر مو ووای هاجي وایم تازه خپل نمبر وو وایم موبایل نمبر 0333922565 او د دې رستورانت خپل نوم هم بیرته یو پیرو خان زمير تیکا شاب روغ لیوانی مهرباني شالو